قبائلی سی لامامن کې د غلنۍ چک پوسټ نه تر مامدګټ پورې مین پېښور باجوړ لوی لاره د ناقص مټیریل او د ماربل اوورلوډ ګاډو له وجې یو اړخ کنډ رات جوړ شوی. نور تفصیل ګورو په دې رپورټ کې. قبایلی ضلع مومن د غلنۍ چک پوسټ نه تر مامدګټه پورې پېښور باجوړ لوی لاره د ناقص مټیریل او د ماربل اوورلوډ ګاډو له وجې یو اړخ کنډرات جوړ شوی دی چې اوورلوډ او تیز رفتار ګاډي غلط لاین استعمالولو له وجې روزانه د حادثاتو سره مخ وي. دوو کالو کې په درجنو ځوانانو د دې حادثاتو کار شو چې مقامي ولس پرې د خفګان اظهار کوي. دا دی چې روډ کم دغه دی، خراب دی، بریکرې کې نشته دی. روډ یو طرف پولی دغه دی، بل طرف د خلک دغه کوي، نه ګاډ والا دغه کوي لاره ورکوي، نه خلک دغه شي اکسیډنټ کوي. روډ د ټریفیک کالم زیاتی کې پارچې نه ورکوي، نه لوډنګ اثر مسله لوډنګ والا کړی دا روډ ټول د غټ ګاډ والا لوډنګ والا خراب کړی. بل طرف ته راوړی نو موټرسایکل والا دغه والا ګاډي والا چا خو د خپل منځ کې ټرک کا وکړي و جنګیږي. ټول د مین وجه د غټ ګاډ والا زیاتی کوي خلک دا غوښتنه کوي چې یو دی پځې پځې بریکري ولګي. بیا چې مین دا واجه ده چې بازار ته راورسي نو موټرسایکل والم په تیش او ګاډ والم تیش چې په یو پځې دوه ګیره ورکوي. یو بریکري نشته، یو دی بل د حکومت د دې خپل غیر قانوني دغه ورکوي چې جرمانه ورکوي. کم سیټ روډ هغه ته راوړي، هغه د شپې دوی دغه یو سلګون باندې هغه دی په صحیح روډ باندې په دې صحیح روډ چې دی والی پارچانو کې بغلط روډ لاس باندې کم سیټ چوران شوی دا اساس کې دا کم چې دا غنداو کې څنګه صاحب شلیم زوګي صاحبو کې راونی واغه بیرته پرې خدا قرنګ ګډ ورپور د غازبی کور کې وګا د ټول لار باندې اول دا روډ تیار بقای اساس کې کم چوران شوی دی. او اصل وجه دغه وګي کم ټریفیک والز موږ دی هغه چې دا قانون خپل قانون پابندي وګي کسان لپاره چا ورکه چې کم غلط لاس باندې زی اصل وجه دغه ده. زمونږ ډیر ماشومان په دی دغه کې مړ شول، دوه شه ماشومان مړ شو چې روزانه یو اکسیډنټ کیږي. اورونم شوی دی تیز ارک تقریبا دو کالو شو چې دو کالو کې تقریبا 1000 نه زیات اکسیډنټ وشولې. ولې موږ ته انصاف نه ملاویږي؟ انصاف په موږ ته څه ملاوي شي چې دې ځای کې بریکر ته ضرورت دی، بازار کې دوه درې بریکر ته ضرورت دی، تر نن ساته موږ ته یو بریکر نه دی لګېدلې. یو سیټ روغ دی، یو سیټ خراب دی. چې کم سیټ روغ دی نو په هغې باندې د غټ ګاډي راوړي ولټه لاسته، او کم ګاډي چې هغه سیټ نه راروانې نو هغه نه ټول لاره بند دی. د دې وجه اکسیډنټ موږ ته زیاتې کېږي. هغوی غوښتنه کوي چې د شاهراه کوم اړخ کنډرات جوړ شوی دی په دې دي په فوري توګه کار شروع کړی شي، او ځای په ځای دې د ټریفک پولیس تعینات کړي، او سپیډ بریکرو سره دې ساین بورډونه هم ولګوي چې د دې حادثاتو مخنیوی وشي. هغوی دا هم ویل چې بیا به د دې حادثاتو ذمهواري په اعلی سرکاري چارواکو وي. شاکر الله مومن، مشیق ٹی وی، ضلع مومن.